افغانستان کې په پرلپسې ډول د یو شمېر ولسوالیو سقوط او د تاوتریخوالي زیاتوالی. تازه له فاریاب رپورټونه وایي وسلوالو طالبانو د دې ولایت د دولت آباد ولسوالۍ مرکز سهشنبې سهار نیولی دی. بلخوا د غزنی ابند ولسوالۍ کې هم د طالبانو او افغان ځواکونو نښته شوې او وسلوال طالبان وایي پرون یې دغه ولسوالۍ کې د امنیه قمندانۍ د انتن په نوم مهمه پوسته نیولې ده. خو د غزنی د والی ویان واحد الله جمعزاده وایي له انتن پوستې د ولسي وګړو د مرګ ژوبلې د مخنیوي لپاره شاتګ کړی دی. طالبانو وروستیو کې په مختلفو ولایتونو کې بریدونه ډیر کړي دي. طالبانو تیرو درې ورځو کې د فاریاب، قیصار، د غور شهرک او روزګان ګیزاب ولسوالۍ ونیولې. که څه هم تمه وه چې د بهرنیو عسکرو د وتلو له اعلان وروسته به تاوتریخوالی راکم شي، خو په تیرو نږدې دوو میاشتو کې په دغه هیواد کې جګړه تر بل هر وخت پرتله خونړی شوې او د ملکیانو په ګډون د مرګ ژوبلې شمېره تر ټولو لوړ ګراف ته رسېدلې ده. سلام، وخت مو په خیر. زه احسان تسل یمه. تاسې له شرق راډیو تلویزیون او نرګس راډیو څخه د نن خبرې د خپرونې لیدونکي او اورېدونکي استئ. نن خپرونه کې په همدې موضوع باندې بحث کوو. دلته راسره په سټډیو کې دوه قدرمن میلمانه دي، د پوهنتون استاد ښاغلی حضرت جعفر عرب او د پوهنتون بل استاد ښاغلی راز محمد فیضي. تاسې دواړو ته ښه راغلاست وایم. ستړي مشئ او بحث ته په خیر راغلئ. ښاغلی فیضي صاحب، بس له تاسې پیلوو. د افغانستان امنیتي وضعیت ستاسې په نظر باندې اوس مهال کې څه وینئ د خرابېدو او که د ښه کېدو لور ته روان دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه تاسو ته او د شرق نړیوال ټلویزیون ټولو اورېدونکو لیدونکو ته وړاندې کوم. موږ به داسې ونه وایو چې حالات ټیک دي، بلکې حالات د دې څلوېښت کالو په پرتله باندې چې دلته جنګ جګړې تیرې شوي دي، دا حالات زه ډېر ترینګړی ګڼم. فکر کوم چې پرله پسې د ولسوالۍ سقوط په دې دوه هفتو کې یا درې هفتو کې او د لسو نه د زیاتو ولسوالۍ یا د اتو نه زیاتو ولسوالۍ سقوط او بیا د هغه د طالبانو لاسته ولوېدل، دا عادي خبره نه ده. ځکه دولت خو اعلان کوي چې دوی تکتیکی شاتک کړی دی، اما په جګړو کې تکتیکی شاتک هر وخت نه کېږي، په هره ولسوالۍ کې هم نه کېږي. که په شلو ولسوالیو کې، په پنځه ولسوالیو کې، په درې ولسوالیو کې، یو ولسوالۍ کې تکتیکی شاتک اعلان کړي، دا به ټول ورسره ومني چې رښتیا تکتیکی شاتک یې کړی دی. خو دا د دې ښکارندوی کوي چې دولت پرله پسې ډېری ولسوالۍ له لاسه ورکوي او کلي هم له لاسه ورکوي، طالبان په برلاسه کیږي. د نامنې پر وخت باندې که حکومت د تکتیکی شاتک خبره کوي، په کوم وخت کې اړتیا ده چې تکتیکی شاتک باید وشي؟ دا په پوځي لحاظ باندې که موږ یو انګیرو، تکتیکی شاتک هله کیږي چې ډېریو ولسوالیو ته اکمالات ونه رسیږي، پوځي اکمالات ونه رسیږي. دا نو د افغانستان په سطح باندې به په یو ولایت کې وي یا به په یوه سیمه کې وي، داسې نه چې یوه ولسوالۍ په فاریاب کې سقوط کیږي، بله ولسوالۍ په غزنی کې سقوط کیږي، بله ولسوالۍ په بغلان کې سقوط کیږي، بله ولسوالۍ په یو بل ولایت کې سقوط کیږي. دا د دې معنی لري چې دولت خپلو پوځیانو ته اکمالات نشي کولی یا د اکمالاتو ستونزې لري. دا زمانه هم چې ستونزې به موجودې، خو داسې ستونزې نه دي چې هغه موږ ورته داسې فکر وکړو چې په رښتینې سره دولت د دې توانایي نه لري. دولت کافي اندازه پیسې لري، کافي اندازه ذخیرې لري، وسله لري، خو دغه څو ولسوالۍ چې سقوط شوې، ډېریو ولسوالۍ کې داسې راپورونه ورکړ شو چې دلته پوستې تسلیمې شوې دي او طالبانو له یو مهم تکتیک نه کار اخیستی دی. هغه تکتیک دا دی چې د مثال په ډول باندې په لغمان ولایت کې چې کله ولسوالۍ سقوط کېدله، سپینګیري خلک یې لیږلي دي، ورته ویل چې تاسو ډزې مه کوئ، موږ تاسې ته څه نه وایو، او همداسې هم دلته وکړه. دوی هغه پوځیان چې اسیر کړي وو، نیولي وو، پوستې ورته تسلیمې شوې وې، ټول د خپلو شتو یو میل کلاشنکوف چې د عسکر په نوم سره قید دی، بېرته یې ورکړي دي او دوی رخصت کړي دي. چې د لغمان د والی ویان هم دغه اعلان وکړ چې یو سل لس تنه د پوځي غفلت په تورې
دوی نیولې دي او بندیان کړي دي. حکومت یعنی په هڅه کې دی چې له دې لارې د ولسوالیو پر سر باندې او د پوستو پر سر معامله وکړي؟ نه، زه فکر کوم چې حکومت به داسې معامله نه کوي چې هغه د حکومت په ضرر باندې وي. تاسو ته بهتره معلومه ده چې کله چې حالات پوځي حالات ډېر ترنګلي شي، دلته پوځیان هم چې دی خپلې خطاوې کوي، ډارېږي. حکومت دا کار نه کوي. مخکې تاسو ویله چې اکمالات به ورته په وخت باندې نه کېږي، حکومت ولې به پوستو ته ځینو ولسوالیو چې د سقوط له ګواښ سره مخامخ وي هغې ته ولې امکانات نه برابروي؟ په اروزګان کې او په هلمند کې او په ځینو نورو ولسوالیو کې داسې راپورونه خپاره شوي چې عسکرو زنګونه والي، حتی لوی درستیته زنګونه والي، چې موږ دوه هفتې کېږي وږي یو، تږي یو، موږ ته هېڅ شی اکمالات نه کېږي. زه فکر کوم یو لامل یې دا هم وي. بل لامل یې دا وي چې اوس ډېری افغانان نه غواړي چې په جګړو کې دوی ووژل شي. هغوی غواړي چې په سولامیز شکل سره دغه پروسې ته د پای ټکی کېږدي. خو ښه به دا وي چې افغان حکومت او طالبان دواړه دا دریم پړاو خبرې چې پیلېږي په دې کې یو بل ته تېرېدنه وکړي او سلمن شي، یو بل ومني، او ډېری هغه شیان چې د دوی د اختلاف لامل ګرځېدلي دي دې ته د پای ټکی کېږدي، تر څو به موږ افغانان وژل کېږو، تر څو به زموږ ځوانان وژل کېږي. یعنی خپله مرکزي حکومت د هیواد ځینې ولسوالۍ چې سقوط شوې او د طالبانو لاس ته ورغلې، په لوی لاس دغسې اکمالات ورته ونه رسول تر څو طالبان وتوانېږي چې په خپله ولکه کې راولي؟ دا د یو ولسوالۍ د دوو ولسوالیو راپور داسې ورکړل شوی دی. خو په دې نورو ولسوالیو کې د دفاع وزارت ویان هغوی په کراتو کراتو هره ورځ دا خبرې کوي چې موږ پوځي شاتګ کړی دی، تکتیکي شاتګ هم کړی دی. او دا تکتیکي شاتګ باندې موږ د تکتیکي شاتګ په تعریف باندې چې څنګه موږ پوهېدلو هغسې دا تعریف سره سمون نه خوري. د دې تعریف سره چې دا موږ پرې پوهېږو دا شاتګ د دوی تکتیکي شاتګ د دوی، موږ په دې تعریف باندې پوه نه شولو چې دا څه معنا ورکوي. خو په هر صورت حکومت هم او طالبان هم باید ډېر اساس پړاو کې دي، او زه فکر کوم چې نور د دې وخت رارسېدلی دی چې دلته د سولې بنسټ کېښودل شي، د سولې تیږه کېښودل شي، او د سولې دپاره دواړه لوري یو بل ومني، غې کې ونیسي، او د ډېریو شیانو نه، د ډېریو امتیازاتو نه چې دغه سیاسیون اوس لګیا دي چې د خپل امتیاز حفظ کړي، د دغه خپل امتیازاتو نه تیر شي، او د افغانانو دغه دربدري او د افغانانو دغه ورکېدل او د افغانانو ماجرېدل او د افغانانو وژل ته د پای ټکی کېږدي. بلې، ډېره مننه کوو، بیا هم تاسو ته راګرځو. ښاغلی عرب صاحب، ستاسې په نظر باندې په دې وروستیو دوو میاشتو کې وسلوالو طالبانو د هیواد په ګوټ ګوټ کې جګړو ته زور ورکړی دی او جګړو ډېر شدت اخیستی دی، او په اکثره ولایتونو کې یو شمېر ولسوالۍ هم سقوط کړی دی. طالبان د تاوتریخوالي له ډېروالي څخه څه غواړي او موخه یې څه ده؟ ډېره زیاته مننه تسل صاحب تاسو ته، جناب استاذ فیضي ته، او ګرانو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. رښتیا هم د افغانستان مازله او کشاله دا د یوې ورځې د ناامنۍ موضوع نه ده، او افغانان له ډېرې اوږدې مودې راهیسې په دغسو سختو او جنجالي مسایلو کې ښکېل دي. دا نه یوازې ناامني ده په دې سیمه او هیواد کې، بلکې دا یو لویه فاجعه ده، او د فاجعې په سترګه باید ورته وکتل شي. ستونزې ډېرې زیاتې دي. د جنګ او د جګړې نه هدف د دواړو طرفینو ترمنځ هغه د قدرت پر سر مبارزه ده. په افغانستان کې خو موږ او تاسې په دې ښه پوهېږو چې افغانان د یو معلوم میکانیزم چې هغه د سوله ییزې لارې قدرت او واک ته رسېدلو اوسي او خلکو ته سم ځواب ووایي، یا هم د مشروع لارې چې تعریف شوي میکانیزمونه، پالیسۍ او چوکاټونه پکې وجود لري، د هغې پر ځای د نورو غیرو مشروع لارو نه استفاده کوي. او تاسې تېر ځل وکته چې د افغانستان د انتخاباتو سرنوشت او له دې نه مخکې ځینې مازلې او سیاسي هوکړه لیکونه چې مقامونه ته یې خلک معرفي کوه ورسېدل، د دې ښه جوته بېلګه ده چې په دې سیمه کې خلک د سولې پر ځای هغه سیاسیون چې په همدغو جنګونو ناامنیو کې د دوی ګټې نغښتې دي ترجیح ورکوي.
نو نام نشته او د نام نه نه هدف په دواړو طرفینو کې د ځان د قدرت د قدرت د ساتنې او ځینی د خپل معلوم تعریف لمخه چې واړی واک ته ورسیږي او هغه تعریف چې د خدمت لپاره خلکو ته لري په دې باندې کار کوي. نو د جګړې په میدان کې زیات سیمې لاسته راوړل او ځان د نورو په نسبت باندې قوي او ځواکمن ښودل د سولې تله چې خلک پرې بحث کوي کار کوي او نړیوالو هم ورته توجه کړي د امتیاز غوښتلو معنا ورکوي. بلې، طالبان که په پرله پسې ډول باندې د هیواد په ګوټ ګوټ کې ولسوالۍ تر خپلې ولکې لاندې راولي او پوستې سقوط کوي، فکر کوي چې بیا به دا تر لنډې مودې پورې وساتي د ځان سره او که د دوی له ولکې نه به بېرته ډېر ژر ووځي؟ یعنې طالبان دومره پیاوړي دي چې بیا تر پایه وساتي؟ د اوس لپاره جګړه په یو مسیر او یو سیمه او محیط کې نه ده. د افغانستان په ګوټ ګوټ کې په ټولو مختلفو ساحو کې د جګړې اور بل شوی ده او مبارزې زور اخیستی او تاروزونه مخکې استاد هم وویلې چې د نه امکاناتو د امکاناتو د نشتون له وجې زیاتره تکتیکي اقدامات کیږي. نو جګړه په دواړو طرفینو کې بېلابېلو سیمو کې وجود لري او له دې نه هدف به دا وي چې دوی د سولې لپاره لیوالتیا لري او نړیوال هم دا غواړي. که موږ د طالبانو دریځ ته راوګرځو، طالبان هم په هغه شکل چې پخوانی فکر ورسره وو ناکامه تجربه وه چې د واک انحصار هغه هم له دوی سره اوس نشته دی او په ظاهري لحاظه په الفاظو او د دوی په بحثونو کې موږ یې اورو چې دوی هم غواړي یو همګډون یا همه شموله یو اسلامي حکومت ولري او ټول خلک ځان پکې وګوري. د سولې د پروسې په دوام باندې افغان چارواکو په وار ویار ویلي که چېرته طالبان سوله ونه کړي موږ به دغه ډله د جګړییزې لارې سخته وځپو. مخکې تاسو ویله چې د حکومت سره د امکاناتو کمبود دی، حکومت وایي موږ امکانات لرو، د امکاناتو کمبود دی او که نه اوس دغه کم امکانات چې د حکومت سره موجود دي دا نه غواړي چې په کار باندې واچوي او د طالبانو پر وړاندې وکاري، یا دغه ډلې توصیله کوي چې وګوري په سولې پروسه کې دوی څه کوي؟ نو جګړه په افغانستان کې یوازې د یو مسیر نه ده. د افغانستان جګړه فکر وکړي چې دا نه یوازې د یوې دوو جهتونو تر منځه جګړه ده، بلکې استخباراتي لوبې او جګړې او قدرتونه دلته هم ازمایښت لاندې نیول کېږي او دلته د نړۍ د سیمې او د ګاونډیو د هیوادونو رقابتونه هم له پامه نه شو غورځولی. اوس یو لوی ګواښ د طالبانو لخوا ده چې مخکې موږ د ولسوالیو د سقوط خبره وکړه چې ولسوالۍ د سقوط له ګواښ سره مخامخ دي او سقوط شوي دي. اون د سولې په میز کې د خپل خبرې منل او تر حد اکثره پورې کوشش کول تر څو هغه تعریف او پلان چې د یو هیواد د سرنوشت لپاره څوک لري د هغې د منلو لپاره له مختلفو لارو استفاده دا نو د دې زمینه مساعده وي چې جنګ او جګړې ته دوی داخل شي او جګړه دوام ومومي. خو جګړه د حل لاره نه ده او په جنګ او جګړې کې بریا ناشونې ده. یوازې دا د انسان هغه روحي او رواني لحاظه غوښتنه ده. نو که غواړي دواړه جهتین دواړه طرفین دوی خپل شته وضعیت خپل شته امکانات او د هیواد د خلکو ولسونو روحیه له ځان سره وساتي او د دوی په وړاندې بدبیني لا زیاته نه شي، نو په کار ده چې د جنګ او جګړې پر ځای دې د میز او مذاکرې پر بحثونو باندې فوکس وکړي تر څو یو توافق ته سره نږدې شي. همدغه شته امکانات حکومت ولې د طالبانو پر وړاندې د ځپلو لپاره نه کاروي؟ د طالبانو د حکومت ترمنځ جګړه خو دوام لري. موږ تاسې ګورو او اورو چې جګړه د تیر په نسبت باندې زور اخیستی او د ورځې په تقریبا د 300 په شاوخوا موږ بشري ځواک په دې هیواد کې له لاسه ورکو. دا یو ستره فاجعه ده، یو بحران ده. نو په دې اکله هم مسؤلیت لري، هم دولت مسؤلیت لري، هم طالبان مسؤلیت لري، ځکه دوی یو بل درېمګړي لارې ته یو درېمې نقطې ته راټولېدل غواړي. که دوی په خپل دریځ باندې ودرېږي او انعطاف وزیري په دې برخه کې شتون ونه لري نو معلومه ده چې دواړه طرفین ناکام دي او هغه تصمیم چې د امریکایانو د خروج
لپاره نیول شوی و دا د افغانانو لپاره یو خزیره و. نو بیا یو ډول زمینه سازی ده د نورو قوتونو د نورو هیوادونو د پاتې کېدو او د دوی د قدرتونو استخباراتي لوبه او د جنگ لپاره. نو که غواړي چې د نړۍ د استخباراتي لوبې په دې منطقه کې پای عمومي، نو افغانان دې سره را نږدې شي. یعنی تا فزیری یو بل منل او په خپل دریز کلک نه ودرېدل، دا د افغانانو لپاره د بریا چانس رامنځته. بلې، ډېره مننه کوو. بیا هم که وخت ته راګرځو، ښاغلی فیضي صاحب، تکتیکي شاتک که کېږي، پوځي موټرونه باید حکومتي ځواکونه ځان سره یوسي. په ټولنیزو رسنیو باندې ځینې ویډیوګانې او انځورونه خپاره شول چې د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو څخه په ځینو پوستې چې سقوط شوې طالبانو لاسته ورغلې، یا ځینې ولسوالۍ پوځي موټرونه وسلې طالبانو په خپله باندې ترلاسه کړې. که دفاع وزارت وایي چې موږ د ځینو ولسوالیو څخه تکتیکي شاتک کړی دی، فکر کوي چې دغه حالت دا څرګنده کړله چې اوس حکومت ډېر ورخطا شوی دی او د طالبانو پر وړاندې دوی ډېر ضعیفه شوي دي؟ تکتیکي شاتک نشته دی. ماتې باید سړی ومني. دا که په میډیا کې دوی ووایي، نو هغه د کلي ولس خلکو نه چېرته پټولی شي دا خبره. هره پوسته چې حکومت د لاسه ورکړې ده، هره ولسوالۍ چې د لاسه ورکړې ده، دوی ورسره ډېری وسلې هملته پرېښي دي. لنډ مثال یې د لغمان ولایت اته ټانګونه یا نهه ټانګونه هلته چې پرېښي وو، حکومت به بېرته بمبار کړی دی، هماغه ټانګونه بېرته تخریب کړي دي. یعنی که موږ ووایو چې حکومت تکتیکي شاتک کوي او بیا هېڅ نه کوي، متقابلاً حکومت هم بمبار کړی دی، هم ملکي وګړي پکې وژل شوي دي، او هم پوځي وسایل ځینې تخریب کړي دي. یعنې دا د دې معنی نه لري چې دا دوی تکتیکي شاتک کړی دی. دغه پوستې او ولسوالۍ کې د حکومت له کنټرول وزي او بیرته افغان ځواکونه عملیات په لاره باندې اچوي، لکه په لغمان کې بیرته طالبانو پر وړاندې عملیات وکړه. کوم پوځي موټرونه وسلې چې لاسه ورکوي طالبانو منګول ته ورځي، دا بیرته حکومت دومره پیاوړی دی چې د امنیتي ځواکونو په عملیاتو کې ترلاسه کړي او کوي نه کوي؟ دوی هغه مهمه نقطې چې دوی د دوی دپاره استراتیژیکه نقطه وه، د ولسوالۍ مرکز و ولسوالۍ وه، دوی هغه ځایونه نه دي نیولي. دوی طالبانو کله چې عملیات پیل کړي دي، د ولسوالۍ څخه پرته دا یو خط مکمل وهلی و. پوستې ورته والی وې، وسایل یې ورنه وړي دي، عسکر ورته تسلیم شوي دي، او دوی بېرته طالبان له دې ځای څخه بېرته تللي دي. یعنی هغه ولسوالۍ چې دوی کومه نیولې ده، او د دوی عمومي مرکز مالته موجود دی په لغمان کې، چېرته چې د منطقې نوم یې زما د یاده وتی دی، خو هغه چېرته چې دوی عمومي مرکز لري او ولسوالۍ ده، دوی هلته خپل قرارګاو ته تللي دي. حکومت چې هغه پوستې د لاسه ورکړي وو، بېرته هغه پوستو کې څوک موجود نه و، بېرته تللي هغه پوستې نیولي. دا هېڅ ګټه نه لري په نظامي لحاظ باندې. نظامي تجهیزات هغه بېرته حکومت دومره پیاوړی ده چې عملیات وکړي او دغه بېرته په خپله ولکه کې راولي؟ نو دلته چې طالبان موجود نه، خو پوستې په خپله د یوزي بېرته بېرته خپلې پوستې اشغالی، خو دوی هغه د پوستې ځایونه هم تخریب کړي. خو منو چې پوستې په خپله ولکه کې راولي، کوم نظامي تجهیزات چې د طالبانو لاسته ورغلي دي او دوی خپلو سیمو ته وړي، دغه تجهیزات بېرته کولی شي چې حکومت یې ترلاسه کې خپل لاسونه تیرې وړي او کنه شي کولای؟ نو که چیرې هغه تیرې ولسوالۍ ته ونیسو، دوی به ورته غرونو ته ولېږي، نو به په هواره ټنګونه خو به په هواره پاتې کېږي، غرونو ته خو انتقالېږي نه، بیا به یې راوړي. خو دوی لا دوی غرونو ته انتقال کړي نه دي، د دې وس پکې نشته چې غرونو ته انتقال کړي. او خو راښکته شوي دي، اوس آبادې ته راښکته شوي دي. اوس نو تر څو به موږ سترګې پټو په دې باندې، په دې باندې هېڅ افغان فرد باید په دې باندې سترګې پټې نه کړي چې ولا طالبان شتون نه لري. خو مخکې تاسو ویله چې افغان ځواکونو د هوایي بمباریو په ترڅ کې ځینې موټرونه په نښه کړل او هغه ویجاړ کړل، دا به د دې یوه حل لاره کېدای شي؟ دا معنا دا نه ورکوي چې حکومت هېڅ دا توانۍ نه لري چې بېرته خپل تجهیزات لاسته راوړي او هغه بیا بېرته په خپله ولکه کې نولو طالبانو په وړاندې وکړي؟ په پوځي عملیاتو کې خود لاسته راوړی نه شو. هغه د هغوی لاسته چې ولیدلي وو، هغه د هغه منطقې نیولی نه شوی. دوی سره یوازې یوه ګزینه ده چې هوایي بمبار دی، او هوایي بمبار د چا لحاظ نه کوي. هوایي بمبار کې ډېری وګړي، تاسو پرون هم خبرونه اورېدلي، بله دا درې ورځې متواتر چې بمبار شوی دی، ملکي وګړي پکې وژل شوي دي. تر څو به موږ چوپ پاتې کېږو؟ هېڅ افغان نور د دې خبرو په داسې خبرونو باندې، د دولت په دې خبرونو باندې نه غولېږي، او موږ پرې باور نور نه کوو. ځکه باور به هغه وخت کې موږ وکړو چې په هر ولسوالۍ د لاس ورکولو سره دوی دا چغې وایي چې موږ پوځي شاتک کړی دی، موږ تکتیکي شاتک کړی دی، پوځي تکتیکي شاتک هم کړی دی. دا څنګه پوځي تکتیک دی چې په هر ولسوالۍ کې دا ترسره کیږي؟ آیا آیا خواړه ورته نه لري؟ آیا وسله ورته نه لري؟ آیا خو دا د دې نه معلومیږي چې د طالبانو په مقابل کې دوی کمزوري دي، هغه منطقه ساتلی نشي، هغه منطقه ساتلی نشي، ځکه دوی د هغې څخه یا طالبانو ته تسلیمیږي، او یا طالبان په دې باندې غښتلي دي،
او هغه منطقې چې ترې نیسي بېرته چې څو حکومت د دې تیاری نیسي او بېرته هلته ځي او هغه منطقه ترې نیسي والله اعلم وخلا به طالبان اوس که دومره په جګړه ایزه برخه کې پیاوړي شوي دي چې لاسونه ور اوږدې کړي دي او دومره امکانات یې ورته په لویه کچه باندې برابر کړه چې د ولسوالۍ په پرله پسې ډول باندې سقوط وکړي او جګړه په دې هیواد کې شدت واخلي. زه فکر کوم چې دا د کله چې د امریکې سره د طالبانو د دوهې تړون لاسلیک شه طالبانو وویلې چې امریکایانو ورسره ژمنه وکړه چې موږ به پوځي عملیات پر تاسې باندې نه کوو او موږ به بمبار هم تاسې باندې نه کوو. دا کومې ژمنې چې کړې وې ګرچې په هلمند کې او په یو بل ولایت کې د امریکایانو بمبار کړی وویل چې موږ د پوز ملاتړ کړی دی د هغې په ملاتړ هم بمبار کړی دی خو طالبانو هلته په زغرده ورته وویلې چې کله چې تاسې وځئ او تاسې پوځي عملیات نه کوئ نو موږ به خپل پوځي عملیات به ترسره کوو اول به د بین افغاني خبرو کې دغه زر به د خپل مسایل حل و فصل کوو که چېرته وځنډېدل ونه شو بیا د پوز له لارې د پوځي غښتلتیا له لارې د زور د لارې به موږ ولسوالۍ او ولایتونه به نیسو او پرله پسې سقوط به ورکوو نظام ته به نظام به له منځه وړو. دا خو چې دی دوی په دوه کاله مخکې په خپلو خبرونو کې ویلي وو. زه فکر کوم چې طالبان اوس دې ته بشپړ آمادګي لري او لا نیسي نور هم تر څو پورې نورې ولسوالۍ په دوامدار شکل سره سقوط ورکړي. دا خو د دولت د ضعیفتیا نښې ښیي چې د پرله پسې توګه په دوه هفتو کې اته یا لس ولسوالۍ له لاسه ورکړي او همداسې پوستې له لاسه ورکړي. بېرته د دې پوستو نیول او بېرته د دې ولسوالیو نیول اسانه کار نه دی. دا ډېر زور غواړي. بلې ډېره مننه کوو. بیا که وخت و بېرته ته راګرځو. ښاغلی عرب صاحب که همدغه حالت دوام ولري او هره اونۍ دوه درې څلور ولسوالۍ سقوط وکړي او تاوتریخوالی اوج ته ورسي او حکومت خپل امکانات څه ډول چې اړتیا ده په کار باندې وانهچوي د هیواد امنیتي سیستم ته لازمه توجه ونه کړي احتمال شته ده چې نورې ګڼ شمېر ولسوالۍ هم سقوط وکړي؟ د سقوط مسله خو دا ډېره کوچنۍ موضوع ده د یو ولسوالۍ او د یو ولایت موضوع. که چېرته دوی خپل مسؤلیتونه ادا نه کړي کوم مسؤلیتونه چې دولت یې لري یا طالبان د ولس په وړاندې لري نو د تاسیساتو د ړنګېدو تر څنګ د نظام د له منځه تلو تر څنګ د یو بې ثباته او ناامنه سیمې د رامنځته کېدو تر څنګ د افغانانو هغه روحیه چې د جنګ او جګړې له امله تر دې مهاله د یو مقاومت په حالت کې قرار لري هغه به هم له منځه ویسي. موږ افغانان په داخلي لحاظ داسې یو منل شوي تاسیسات او تولیدي فابریکې او کارخانې نه لرو چې په خپل اقتصادي مسایلو باندې اتکا ولرو او که تاسې وګورئ ځینې سرچینې او طبي ذخایر شته دی خو د ویستلو لپاره یې زمینه مساعده نه شوه او په ډیرو کوچنیو مسایلو او هم د خپل قدرت او د ځینو هیوادونو د لوبو د خوندیتوب او دوام لپاره دوی کار وکړ. په کار دا وایي چې باید په هغه پرمختیایي او پراختیایي مسایلو باندې توجه شوی وای نو هم په همدې شکل په سیمه او په نړیواله سطحه موږ د ابرقدرتو هیوادونو قوي او تضمین شوی حمایت هم نه لرو. افغانانو ته یوازې یوه لار هغه د روحي موجودیت ده چې له افغانانو سره شته اوس هم موږ خوشبینه یو دې ته چې د سولې پر مسلې باندې دوی یو توافق ته ورسیږي او سیاسي حل لاره چې هغه د ټولو افغانانو خیر پکې نغښتي او رامنځته شي نو دا له منځه وړل دي چېرته د دواړو ورو ترمنځ رامنځته کیږي نو په نظام کې به طالبان به هم ګډیږي. همدغه د ولسوالیو د سقوط په مسلې کې موږ ولیدل چې د ځینو ولسوالیو تاسیسات باور دا و چې د ځینو به شنونکو چې د طالبانو لخوا ونړېدل او تاسیسات ویجاړ شول ولې دغسې یو کار بیا طالبانو وکړ؟ فکر نه کوئ چې طالبان د نظام سره د ګډېدو دپاره هیڅ لیوالتیا لري او هغوی خپل نظام رامنځته کوي؟ نو په دواړو طرفینو کې پړاو ملامتیا شته ده. موږ په یو طرف باندې دا ملامتیا نشو اچولی ځکه پلانونه په پاڼو او کاغذونو کې ډېر زیات جوړېږي. تاسې وکته
د امریکا او د طالبانو د حکومت نه تقریبا کا یو نیم کال نه زیاته موده تیریږي، خو افغان حکومت په دې باندې بریالی نه شو چې یو واحد سند رامنځته کړي او په طالبانو سره دې په یو دریځ په یوه ژبه او له یو ادرس او یو چوکاټه خبرې وکړي. نو ستونزې ډېرې زیاتې دي په دواړو طرفینو کې، او دواړه پلانونه چې دوی لري د الفاظو خبرو او د میډیا له لارې موږ اورو، نو یو واحد سند ته دې راوګرځي او هغه چوکاټ هغه تاسیسات او نهادونه چې د هغه د افغانانو د وضعیت او د هغوی د ارزښتونو په پام کې نیولو سره موثره او ګټورې او راتلونکي کې د جنګ مخه ونیسي او دغسې یو چوکاټ پکې وجود ولري، دا ډېره بهتره ده. نو اصلي مسله بنیادي موضوع لا پاتې ده. دا جنګ او جګړه چې تاسې ګورئ دوام لري، دا د هغه اصلي مسایلو ته د رسیدنې لپاره کیږي، او دوی په دې خاطر دا کار کوي تر څو په میز کې هغه خپل غوښتنې مبارزه او اساسات چې دوی لري هغه ومني په یو بل باندې. نو جګړه هم په همدې خاطر اوس دوام لري. نو د جګړې پر ځای د میز او مذاکرې د باسونو مسایل مطرح کول او ګرمول دا ډېره ضروري ده، او د نړیوالو نه هم باید دا تمه وشي، ځکه د ملګرو ملتونو سازمان هم استازی ټاکلی او دا موضوع دې لا چټک شي لا ګړندی شي، ځکه وژنې ناامني په روحي لحاظ افغانان هم له منځه وړي او هم په دې هیواد کې د بې ثباتۍ لپاره زمینه مساعدي، ځکه د بهرنیو ځواکونو نشتون دلته او د هغې نه موجودیت باید په دې معنا واوسي چې موږ سره راټول شو او نور وحدت په خپل مابین کې ولرو او د ورورۍ او د خوشحالۍ او د سعادت لپاره دلته کار وکړو، نه د جنګ او جګړې. نو که د نورو په لمسون د دواړو بېلابېلو ادرسونو نه دوی د هغوی پلانونه دلته تطبیقوي او کار کوي، نو هغه خبره بیا ثابتېدای شي چې دلته زیاتره ډلې د بهرنیو استخباراتو په لمسونه او د هغوی په هدایاتو کار کوي. نو له دې نه باید وګرځي، او د اسلامي امارت او د طالبانو دریز هم باید نور تغییر وکړي، او د افغانانو د غوښتنې له مخې چې افغانان نور سوله غواړي او هغه چوکاټونه چې لازم دي هغه ساتو. په ویجاړتیا کې فکر کوي چې د طالبانو یو فشار د ځینو سیمو په ولسي خلکو باندې مو تر څو دغه تاسیسات په دوی باندې وران کړي، او بیا طالبان دغه شی په ولسي خلکو باندې وروتپي او ځان د ملامتۍ څخه وژغوري؟ نه، ولسونه په دې برخه کې د چا د هدایت پر اساس باندې په جبري لحاظ مجبور شوي نه ده، او داسې کوم سند هم نه ده موجود. افغانان د بېوزلۍ غربت او د فقر له وجې د حکومت تاسې وګورئ خپل مسؤلیتونه یې په د ولسونو د خدماتو د غوره خدمات خو پرېږدي، هغه په ټیټه کچه د خدماتو په وړاندې کولو کې هم پاتې راغلي، او لومړیتوبونه زموږ د ژوندانه دولت نه ده. ولسي خلک دا کار کوي، که طالبان دا نیت لري چې موږ به راځو د نظام سره به موږ ګډېږو او دلته به یو ځای کېږو، ولې بیا پخپله طالبان هم د دغه ولسي خلکو چې تاسیسات ورانوي د دې بیا ولې مخنیوی نه کوي؟ ځکه دوی خو دا وایي چې موږ به راځو دلته په نظام کې به ګډېږو او موږ به نظام ترلاسه کړو. نو همدغه ناامني ده د دواړو ترمنځ، ناامنه فضا، جګړه ایز محیط د دې زمینه مساعده کړې چې مسؤلیتونه د طرفینو لوري درک نه شي، ځینې مسؤلیت په یو ځینې په بل اچوي. نو د مسؤلیتونو درک هغه وخت صورت نیسي، او بیا د دغسې تخریبي اعمالو مخنیوی کیدای شي چې کله دوی سره راټول شي او یو بل ومني. تر اوسه پورې خو موږ د شکست په سترګه ورته نه ګورو، بلکې تر اوسه دوی را نږدې شوي نه دي، یو بل یې نه دي منلي. که چیرته دوی یو بل ومني او یو توافق وکړي، لکه مخکې تاسې ویل چې طالبان به ګرځي په دې نظام کې، دا نظام د طالبانو او د دولت ترمنځ لا په یو توافق باندې پای ته نه ده رسېدلی، اختلافات په دې مسایلو کې شتون لري. اصلي موضوع هم داده دا د جنګ او جګړې دوام هم د نظام او د نظام پر اساساتو باندې راڅرخي، تر څو یو تغییر چې هغه ټول افغانانو ته د منلو وړ او اسلامي او ملي ارزښتونه زموږ پکې وجود ولري، نو پر هغې باندې توافق ته ضرورت شته. زه وایم سیاسي حل لاره شته، ټول بحرانونه ټول چالشونه او ننګونې حل لارې لري، خو نرمښت ته ضرورت شته. که چیرته دوی نرمښت وکړي نو ومني. ډېره مننه ښاغلی فیضي صاحب. یوه دقه وخت لرو،
یو شمیر افغانان چې د بهرانیانو سره کار کړی دی د طالبانو څخه ویر لري که چیرته دوی واکمنی ترلاسه کړي او بهرانیان کله د هیواد ووځي. ستاسې په نظر باندې د همدغه ځینو افغانانو پخوانۍ ویره په زړه کې ده او که څنګه؟ پرون اعلامیه طالبانو خبره کړه چې هغه افغانان چې د په پوځي ډګر کې او یا په ژباړونکي په توګه باندې او یا کار کوونکو په توګه او د کارګرو په توګه باندې د بهرني ځواکونو سره کار کړی دی هغوی د هېڅ تشویش نه لري او د یو عادي افغان په څېر به په افغانستان کې ژوند کوي او خپل پوځي فعالیتونه یې لاس اخیستی. خو طالبان که د سولې دپاره یو ښه نیت نه لري فکر نه کوي چې د همدغه ژباړونکو لپاره د طالبانو دا یوه غولوونکې هڅه ده چې یوه ډاډګیرنه ورکوي او بېرته په راتګ سره بیا په نښه کوي وژني. دا نرمښت ښایي دا د دوی نرمښت ښایي چې دوی افغانانو ته څه نه وایي څه چې تېر شوي دي هغه د تېر شوي دي او په راتلونکي کې دوی به داسې اقدام ونه کړي تر څو پورې چې افغانان د دوی نه متنفر شي. واضح خبره ده چې په افغانستان کې دلته مختلف خلک راغلي دي، مختلف هیوادونه راغلي دي، روسیه راغلې ده، اروپا راغلې ده، امریکا راغلې ده، دلته ډېریو کسانو ورسره کار کړی، ډېری افغانانو په روسیه کې، په امریکا کې، په لندن کې، په فرانسه کې، په نورو هیوادونو کې زده کړې کړي دي او راغلي ده. هلته قدرونه دي، د افغانستان قدرونه دي، نو دا خو هر نظام چې راشي دغه ټول قدرونه خو په نښه کولی نه شي چې دوی په غرب کې زده کړې کړي دي یا په روسیه کې زده کړې کړي دي. د همدغه بیان له مخې د تېښتې مخه نیسي د دې ځینو ژباړونکو که څنګه؟ بلکل، دا د دوی نرمښت ښایي چې د پوځي ځواکونه، د بهرنیو پوځي ځواکونه چې له افغانستان څخه وځي افغانان همدلته به پاتې، موږ افغانان یو، افغانان یو د بل په ژبه باندې، په خصوصیاتو باندې پوهېږي او نه غواړي چې افغانان نور دغه ترخې شپې چې په اروپا کې او یا په نورو هیوادونو کې تېروي د هغې نه دوی برخمن شي. طالبانو دغه خبره که ځینو ومنله هغوی به پکې ګټه وي که تاوان به پکې؟ زه فکر کوم چې دغسې چې طالبانو دغه اعلامیه خپره کړې ده داسې ورته اعلامیه په هغه وخت کې چې د ډاکټر نجیب رژیم سقوط وکړو ښاغلي مجددي عفا اعلان کړه د ډاکټر نجیب د وخت خلکو ته، هغه عفا په عمل کې پلی شوه. ځینې ستونزې په هغه وخت کې موجودې وي، ځینې ستونزې به وي، خو موږ به د وړو ستونزو ته د لویو ستونزو په سترګه باندې نه ګورو. انشاءالله چې د سولې په امید استو چې دواړه لوري سوله وکړي او دغه بین الافغاني خبرې په یو مثبتې پایلې ته ورسېږي. بله، ډېره مننه له تاسو دواړو ښاغلو مېلمنو چې رالی پروګرام ته. مننه، ډېره مننه. له همدې سره مو دا خپرونه هم پوره شوه.